لغمان کې د خاروالی لوري د سباندې 15 میلیون افغانۍ په لګښت د دوو پروژو چارې پیل شوې. هغه مراسم چې د محترلام خاروالی لوري په همدې موخه نیول شوي وو، د لغمان والی شیخ الحدیث شیر احمد حقانی ترڅنګ محترلام خاروال الحاج مولوی رحمت الله شهمت، د یو شمیر ادارو رئیسان و ولسی خلکو ګډون کړی وو. لغمان والی وویل د محترلام خاروالی لبودیجې مو نن د سباندې 15 میلیون افغانۍ په ارزښت دوه پروژې د پوهنې ریاست شاته د لس پلچکونو او ویالې او د خاروالی شرقي او جنوبي دیوال جوړول افتتاح کړل چې ډیر ژر به یې چارې پیل شي. دا نن چې افتتاح شو دوه پروژې دي، یوه پروژه دلته داس پلچکونه دي په د معارف شاته او دغه هغه ویالې دي هغه ترمیمې جوړېږي او یو استنادی دیوال ده د ولایت مقام طرف ته. نن د محترلام د شاروالۍ له طرفه شکرې دغه دوه پروژو افتتاح وسوله. د دې مصارف چې دي څه باندې 15 میلیون افغانۍ دي ټول لګښت دی او دا ټول مصارف د شاروالۍ د عوایدو نه هغه مصرفیږي او سرته رسیږي. همداراز خاروال وویل چې سږ کال دوی د محترلام ښار د آبادۍ او سمسورتیا لپاره 14 پروژې په پلان کې نیولي چې اوس مهال یوه بشپړه شوې، د یوې کار جریان لري، دوه نن افتتاح شوې او پاتې نورې پروژې به هم په پرلهپسې ډول شروع شي. او راتلونکي کې موږ خو ډېرې پروژې لرو، انکشافي پروژې دي، انشاءالله قریب د هغې به افتتاح وشي. یو څو ورځې بعد به د داخلي غسی زمونږ سرکونه ډیر سر خراب شوی دی، دغه د داګری افتتام کیږي ان شاء الله. الحمدلله سه بیا هم خوشبختانه وای چې شپاړس پروژې لرو او په ډیر پیسو باندې هر پروژه مونږه اکمال کوو دي او د طلبې ته وړاندې سي ان شاء الله. او ان شاء الله سه مونږه دې ته ژمنې چې لغمان سمسور کړو او پوره ډاډ ورکوو. الحمدلله تر اوسه پورې موږ داسې پروژه نه ده کړې چې هغې کې کمی راغلی یا چا په موږ باندې ګوته نیولې. زمونږ معیار به پوره ان شاء الله شفاف به وي، هیڅ مشکل به پکې نه وي. د شرکت مسؤلینو د محترلام خاروالۍ تر څنګ ټولو لغمانیانو ته ډاډ ورکړ چې په صداقت او ایمانداري سره به په مسلکي او معیاري شکل د انجینرانو په شتون کې خپل کارونه ترسره کوي. ان شاء الله د منګه ساختماني شرکت د مجربو انجینرانو همدارنګه د استادانو په واسطه باندې به دغه عملي کوي دغه پروژه ان شاء الله، چې په ښه کیفیت سره به دغه پروژه عملي کیږي او دلته به اپلای کیږي. د محترلام خار اوسیدونکو د خاروالۍ لفعالیتونو خوښي وښوده او وی ویل چې دوی په بارانونو کې په یاد ساحه کې د تک پر مهال له ستونزو سره مخ وو. اوس به د پلچکونو او ویالې په جوړېدو سره د دوی ستونزې حل شي. د خاروالۍ نه موږ خوشحاله یو، مننه کوو چې دغسې کار کوي، دغسې پروژې پلي کوي، لغمان ته هغه کې خدمت کوي، خپل وطن د خپل لغمان د موږ خدمت کوي. موږ خاروالۍ نه ډېر مننه کوو، خوشحاله یو چې دغسې کارونه کوي، پرمختګ کوي، دا کلی خلک او قوم ته ټول راضي ده. بشار علي نامغ زیرا مننه کوو. بس یا د دې وچی د محترلام خاروالۍ لوري د خار په مختلفو برخو کې د بیا رغونې کارونه روان دي چې ډیره خلکو ته پکې د کار زمينه برابر شوې ده.